أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نائن كلاس بيولوجي دا چار نمبر چپٹر دے او اس چپٹر نوم دے سیل اینڈ ٹشو او نن ٹو ویڈیو چ دا اغا 180 180 نمبر ویڈیو دا او ٹاپک چ دے اغا من بولی کو ٹارگٹ ٹرگر اس دا ٹرگر سا تو وہی او دا ٹرگر پکم اینیمل پلان یا پلان اینیمل او پلان کی گی کن کی گی فرس منگا پہلا منگا اسماسس ڈیفائن کرا اسماسس منگ دیتے ہوئے دا سی او عمل چاہے کہ سالوینٹ او بچی دی اگر زیاد مقدار نہ کم مقدار طرف تا حرکت کئی او دویم شرط چې دی سیل میمبرین چې دی هغه به څه کوي کراس کوي هغه به عبور کوي دې ته مونږ ووایې داسې دی اسماسس بیا مونږ اسماسس دوه ټایپس ووایې یو دی اینډو اسماسس او بل دی ایگزو اسماسس اینډو اسماسس مونږ دا ووایې چې کله د سیل نه چاپیره چې دی اوبه ډېرې وي او سیل کې دننه ویکیول کې او سایټوپلازمک سیل کې اوبه کم وي د اسماسس پروسس دی ځکه په دې کې به د بهر سیل د بهر نه اوبه مقدار زیات وي او په سیل کې کم وي د ډېر مقدار نه به کم مقدار طرف ته دننه کیږي او سیل کې به څه کیږي دننه کیږي دې پروسس ته اینډوسماسس وایي بیا ایگزوسماسس مونږ ووایو چې کله سیل نه بهر اوبه کم وي او په سیل کې او په ویکیول کې زیات وي د سیل نه اوبه بهر به بیا خارجیږي ولې زیاد کنسنٹریشن دی دا کم کنسنٹریشن طرف دے تو ایگزو اسماسس دا دا اسماسس دو ٹاپو بیا دا دی مثال چی دے منگا ورکڑا چی با دی که منگا مثال بسنگا بیان کو دا ایگزو اسماسس دا یا اینڈو اسماسس نن دا ڈیفائن کو پہلا ٹرگٹ دا دا ایگزامپل لے دا اسماسس اور دا اسماسس کے اینڈو اسماسس دا ایگزامپل لے پہلا منگا ٹرگر بیان کو ٹرگر ستا ہوئی ٹرگر منگ بہو ہوئی ایٹ ایز اے پروسیس دا یو عمل لے ان ویچ پدی کی سیل چ دے سیل ایز سویلنگ سویل سیل بس شی آب سویل شی او بہ پڑسی ولی ڈیو ٹو اینڈو اسماسس اینڈو اسماسس په وجہ سیل بسو شي سویل بشي دی عمل تا موږ سوی ټارګر وایو اوس دا سویل دا سیل چې دا څنګه پړسویږي موږ وایو دا اینډو اسماسس په وجہ اوس لګ لګ کتاب کې لګ ډیفائن کو کتاب کې دالی کړي وین چې کله ا سیل یو سیل وي که د پلانټ وي یا انیمل سیل منگا دا پلانٹ سیل آلو ولی ٹرگر پا پلانٹ سیل کی اینیمل کیم کی فار ایگزامپل پا سکن کی تازو یو سکن راک آگئی خواہ واپس پل جیتا لاڑو دیکھے ٹرگر نشتا خواہ واپس لاناڑو ان خطو دا زمان سا ٹرگر دا بھی ایکسپلین کو وین اے سیل از پلیس دا منگا کی دو ان ٹو یو سلوشن دے آگے تا منگ سوئی ہائپرٹونک سلوشن کی منگا سیل کے ہو ہائپرٹونک سلوشن ستے ہوئی دا سی سلوشن چے آگئی کے سالوین دا اوبو مقدار زیاد ہوئی او منگ پائی کے سیل کے خو پا سیل کے دا اوبو کم مقدار دے اس بسی کی گی دا واٹر چے دے سالوین واٹر از موف دا موف شی چرتا موف انٹو سیل پا سیل کے بدن نشی اینڈ سیل بسی ہو کی سیل بیکم دا بجور شی سا بیکیم سویل دبا اوپر سی سویل دس پروسیس از کال ایز اے ٹرگر دا منگا عام مثال کے تاسو گورے منگا لوبیا روالو دال روالو چینی دغا چاول روالو دا منگا پا اوبو کی کیو تاسو گورا اگا اوپر سی زک اوپر سی پا دی لوبیا یا چاول یا دالونے کی دو اوبو مقدار کم وی او منگ چکم یو برتن کی اوبو یخی اگا مقدار زیاد تے
دا ډیر می خوبه مقدار په برتن کې دا بچرته د نه کی پسیل کې دننه سیل کې ودنه شي سیل بس شي او پړسی دی عمل تمنګ سوایو ټرګر او دا سیل چې کم او پړسی دو دی ته وسه ټرجیډیټی نه ټرجیټ وته وای سوری دلته موږ به اوس یو بل یو ټرم چې دی هغه لږ ایکسپلین کو واٹ یو مین بای ټرجیټ اوس په دا ایکسپلین کو ټرګر پیش وی ټرګر بیسیکلی څه ته وای ټرګر وای نہ عمل لے چائے کی سیل پڑسی گی اور چی سیل او پڑسی تو آگے تو سوئے ٹرجٹ دل تب سیل ہو لکھوے اسیل اسیل بیکیم چاگا سی شی سویل شی اسویل شی اینڈ دس سیل از کال دس سیل از کال دے تو لکھی گی ایز اے ٹرجٹ اور کم سیل کے پرسے دو ایبیلیٹی بھی ناگے تبیا منگ سے ٹرجیڈیٹی اس دا ٹرم اس لگی وہ کرے وڈی مین بائے ٹرجیڈیٹی ٹرجیڈیٹی ایبیلیٹی تو ہوئی آگا سیل چاہے کے دا پرسے دو طاقت بھی پرسے دیشی نہیں تو سوئے ٹرجیڈیٹی ہاں اٹ از دا کنڈیشن کتاب کے اور کڑے کنڈیشن مانے نہ پوئے گئی خٹے کے چرے ایبیلیٹی اٹ از دا ایبیلیٹی آف آ کمیو سیل ٹرجٹ سیل اٹ از دا ایبیلیٹی آف سیل ڈیٹ بیکیم ٹرجٹ چاہے نہ سیکھی گی اگر سیل سیکھی گی ٹرجٹ شو او پڑسی دو پڑسی دو تب منگا ٹرجٹ وائی اور سیل او پڑسی دو جیسے کہ ٹرجٹ وائی ٹرجٹ سیل وائی دی ایبیلیٹی تا دا دی کنڈیشن حالت تا ٹھیک دے تو سوئے ٹرجی ڈیٹی پراسس تا ٹارگر وائی سیل تا ٹرجی ڈیٹی وائی او کنڈیشن یا ایبیلیٹی تا صلاحیت تا منگا وائی سو ترجی ڈیٹی وائی دا در ٹرمینالوجی دی او سلوران ٹرمینالوجی میں زدہ کہو آگا کے دے سرے ٹرگر پریشر دا منگا ایکسپلین کرا ٹرگر ستو دا یو عمل لے چی سیل پڑسی گی سیل او پڑسی دو آگے نارمل سیل نا او پڑسی دو پہلا نارمل سیلو ناگا او پڑسی دو آگا پڑسی دلی سیل تبیا ٹرجٹ ہوئے او دا سیل آگا ایبیلیٹی چاہے کہ ٹرجی ڈیٹی ہوئی چاہ پڑسی گی آگے تمنگا سوائے ٹرجی ڈیٹی دا ایبیلیٹی دا دا پروسیس تھے اور دا سیل لے بل ٹرمینالوجی دا ٹرگر پریشر ٹرگر پریشر ٹرگر پریشر ٹرگر پریشر ستا ہوئے دا انٹرنل پریشر پریشر وہی ستا گورا پریشر منگا دباؤ دباؤ ستا ہوئے دباؤ یو فورس تے چے کم فورس آغا فورس چے آغا پا یو ایریا مانے سے لگائی فورس لگائی دیتا منگ سوائے پریشر دا پریشر باہر نا کدنن دننا مالا اٹ از فرس دا انٹرنل دا یو انٹرنل پریشر دے کم یو پریشر دے انٹرنل وچ از سوک لگائی وچ از ایگزرٹیڈ دا ٹک از دکئی ایگزرٹیڈ لگائی بائی سوکو بائی سائٹوپلازم سائٹوپلازم لگے او پچا لگائی بولے دا لگائی کہ نا اگینسٹ دا سیل وال سیل وال چ دے آپ سے پائی من سب لگائی پریشر لگائی سوکے لگائی سیل سائٹوپلازم بولے لگائی پر ٹرگر پہنچا انڈوسماسس پہنچا بولے پائی کی ابھر آگلا ابھر آگلا ویکول اوپر سے دو ویکول اوپر سے دو سمنا سیل آرگنیل لے اگلا بسور کی دکور کی اگلا دکور کی آگا بیا چالے دکور کی پر سیل والتا سیل والتا اور دی دکی تمنگ سوائیو ٹرگر پریشر اور دا پریشر کم دکے سیل کی دننا دے سیل کی دننا دا انٹرنل پر وچ از ایگزرٹ بائی دا سائٹوپلازم اگین دا سیل وال دس انٹرنل
pressure the internal pressure the wayu is called as vilikigi turgor process mat pressure wat wayu ظاہر خبر ہے چکر منگ سیل داسی ابو کی کیدو چاغی کی ابو مقدار زیات ہوئی ابو مقدار زیات ہوئی ناگی تمنگ سو وایو ہائپوٹونک سلوشن وایو او پدی کے بیا ددی خاصیت دارے دابا اوب چدی دابا زیات مقدار نہ کم مقدار تھا زی فار ایگزامپل دل تھا لگا پداغم نے لگا پیو کو ڈائیگرامیٹیکلی فرسٹ دے منگ یو بیکر واغستو دا بھی کر دے دیکھے منگا ابک چ دے دا کھڈیرے وا چھوڑے منگا یو سیل لا واسطہ فار ایگزامپل لوبیا منگا را واسطہ دا لوبیا دا دم پتی جی پوٹ کڑا س ٹائم نہ پس دا بیفور دے اس آفٹر گورو آفٹر گرو دا لوبیا چی دا آفٹر مطلب بعد گرو دا لوبیا دمنا پڑسی دلے گا خدا وہ نشلے گا زکا لوبیا نس چا پی رہی دی سیلوال چا پی رہی خو لوبیا وہ پڑسی دا زکا وہ پڑسی دا پا دی بیکر کی چسم نا دیر اوبا دی او پا لوبیا کی کمی وی بیکر کی اوبا زیادی لوبیا کی کمی وی او طول اوبا چی دے آغا سم نا اوبا سیل برداشت کولی شي هغه اوبه سته لاړې سیل ته او سیل چې دی دا لوبیا چې دی دا وپړسېده وپړسېد دی عمل ته موږ څه وایي ټرګر دې سیل ته څه وایي ټرجټ او په دې لوبیا کې ابیلیټي شته چې دا وپړسي دې ته څه وایي ټرجډیټي وایي او دې چې دی لوبیا چې دی څومره دننه په دې کې سایټوپلازم دی د سیلوال له څه ورکړه دیکه ورکړه دې دیکې ته څه وایي ټرګر پریشر وایي دارنگے ٹرگٹ سرا دری ٹرمینالوجی پیدا کی گی اور دا ٹرگر پا پلانٹ سیل کشتا پپلا انیمل کش یس انیمل کیم کی گی ٹرگٹ سے خواہی سرا بیاسی چل کی گی اگر سیل چلے اگر سے کی شلی گی سیل چکل اوش لے دو تا سو تا پتر ختم شو پس وجہ ختم شو دا ٹرگر پر وجہ ختم شو پا دا زیادہ تر پلانٹ سیل کی گی اس پلانٹ سیل کی وہ لکھی گی زکا دا یو سو دا ڈیر زیاد اہم پوائنٹس تھی ان شاء اللہ کا 181 کی وایو دا امپورٹنس آف ٹرگر دا ٹرگر سے امپورٹنس تھی دا ولی منگا ٹرگر چلے دا وایو نہ باغ ویڈیو کے وایو 181 کی آئی پوری اجازت رکھیں خدا حافظ